بسم الله الرحمن الرحیم زیم جی عرفان دورانی تاسو ګوري پیام خیبر دا ټیم کوټ اډه کې موجود یو راغلی دی د پاره یو یو خو ګرانی ډیره زیاته ده بل د اډه کې سورلی ډیره کم شوی ده ولی چې مهاجرین چې دی لکه افغانان روان دي خپل وطن ته نو په دې اډه باندې هم ډیر اثر پریوتی دی دې سره سره به مونږ خبرې بم کوو وقتاً وقتاً او د دې اډې کومه انتظامیا ده هغه مونږ سره دلته ولاړه ده دا ټیم دی سره به هم خبرې اترې کوو جی بالکل څنګه چې تاسو ته ما وویلې په کواټ اډه کې موجود یو دا راته وایي چې افغان مهاجرین خو روان دي خپل وطن ته دلته هم ډیر اثر پریوتی دی ستاسو کاروبار باندې څه ویل غواړي مو دا ویل غواړو سرزدي وشي سینجي کې مات شوه او ارشه کې مات شولو د مو ترانسپورټ بالکل ودرېدل دې ته په کار دی زموږ د سینجي ارزانه شي نه او نور کا دا شن مشن د کوم خوراک شاید دا ارزان شي بس مو دا ویل غواړو لکه ډیرو خلکو به دا وي چې افغان مهاجرین دلته ونو دلته به کار روزګار ډیر و کنه جی اوس خو ټیک ده د هغوی وطن دی حق او د هغوی تک دی ځي نه ولې دا وطن خو د هغوی نه دی او زموږ دی بالکل دا زموږ دی دا خو په کار دی زدی لاړ شي مو ته کار ښه شي روزګار ښه شي ارزانی را شي بس مو دا غواړو چې ارزانی مو ته را شي مینوالو څنګه عوام دې دل ارزانی را شي لکه دی زیات تر سی ان جی فوکس دی چې سی ان جی ارزانه شي کرایې به ارزانی وي سورلی به ډیر وي دغلته او سورلی بیخی شته نه اډه کې به دا انتظامیه ولاړه ده ټوله دا ټایم جی د کرک سټاپ باندې ولاړ یو د کرک ګاډې ډک دی روان دي زموږ دا میلمانه روان دي کرک ته دا راته استاد جی کرک ته خو روانې سی این جی ګرانه ده کرایه ماغه ده کرایه ماغه ده سی این جی ګرانه ده سیب او سیب زیتا ها یار دا صدق ها جی ها نو دا راته وایي چې سی این جی ګرانه ده کرایه تاسو نه دي اوچته کړی څنګه جی سی این جی ډیره ګرانه ده کرایي هماغه زړه روانه ده بیا هم دی ته خو پکار دا دي چې کرایي هم هم اوچته شي دې سره ولې سی این جی ګرانه ده استاد جی کوم ځای ته ګاډې چلے زه جی ټل ته ګاډې چلوم ټل ته ګاډې چلے سی این جی دی ګاډې ستا جی سی این جی ګرانه شوی ده څه ویل غواړې جی مو ډیر سخت تنګ یو مو په لیارې باندې ایس پی مو ته راوځي ایس پر لاین نه تپوس کوي کرایا کام کنو بس صرف د ډراونو کمزورتیا ته ډراور دوه مګه کی رواني سي ګوډی نه باندې کا پرچا ویر کا ته پم پونو ته راشه حکومت کی لګیان وکنو مو په روډ باندې ګرځم مو تاسو رته وکم مو دا سوال کوم د مو سره د ظلم ډیر بیم دی خو شروع ده په شل لک روپی ګوډه وخلا خپل ټیر پیسې نه ګډین مو دغه تم بزای تر غلی مهرباني وکړئ د شي مقام وکړئ سی این جی اومدا یو جنډه د سی این جی دی ارزانه کی نورم کنه سی این جی ډیر ګرونه شوی نه کنه ډیر دا راته وای افغان ماجرین خو روان دي که خیر خپل کلو ته خپل وطن ته جی سره ما سر پریوته دي جی بالکل نو سی این جی ارزانه کی کنه نور سیزونه هم وسره ارزانه سی این جی اسونه ګینه د کوم نمونه ظلم مو سره شروع هر چی مو سره ظلم ده یو شیخونه هر شي ظلم شروع ها یقینا نار شیخ کی گرانی دان زیات ادا چی عوام بالکل تنگ راغلی دی او د ظلم نوم زکا ور کوي چی بای سی این جی گران ادا اوله گران دی چینی گران دی غوړی گران دی نو زما خو دی حکومت تا هم د کوینا دا چې د دې غریب خلکو ازار او هاذ زړه هغه هاچ وی د زړه چې کموزي هغه مال ای الله دا پاره دا سی این جی نه وته ارزانې کوي پدی چې سورلی راځي او چې دې سی این جی ګران دا سورلی د دیو سپورې کرایانې نه دي زیاتې کړې نو دی هم هم لاړ شي نو چرته لاړ شي او استاد جی کم دې ته چلے گاډي زه ډی خان شالو جی ډی خان چلے سورلی شتا نشتا یار سواری نشتا او جی دا سی این جی ګان چې ګرانې شوی دي زمونږ بچتونه به خې لاړ دي لکه مخکې به مونږ دوره درې څلور پنځه زره روپۍ بچت کړي اوس هغه بچتونه مونږ نه بالکل لاړه یو خو سواری نشته هغې نه پس دا سی این جی ګانې دوره راته ګرانې کړي دا مهرباني دي وکړي چې دا سی این جی ګانې د لږه سوکا کې اسانې دي کې دا زمونږ د غریب هغه دی ډیر غریبان ورسره بے روزګار اصل په سونو باندې ګاډي ولاړ دي زمونږ د ډی خان ګاډي مکمل ګاډي تقریبا نیمه نه زیات ګاډي ولاړ دي او د سی این جی مهنګای د وجه نه جی دا راته وای افغان مهاجرین خپل وطن ته روان دي کنه خو واسه بم تلل با جی نو زکه وباسي هم چې لاړ شي خپل وطن ته هغه سره ما سر پریوته دي سورلو یره جی ډیر زیات پریوته دي ډیر زیات ور سره پریوته دی او جی خان د 100 روپے سور لیدا مونږ جی 1000 روپے سور لیدا مخ کې سووا مخ کې دغه 1000 روپے سور لی ونه مو کرای مونږ نه دي سوا شوه او نه سوا کی سی این جی ګران ادا 1000 روپے اوس هم د ماغه بالکل هغه کی سی این جی د جی دا فریاد جی بالکل حکومت وخت سره مونږ دا شیر کول غواړو چې دا یو ډرایور غریب گاډه خو به دندې وی کنه جی دندې گاډه دندا ورکه دندا ورکه جی دا گاډي مونږ سره مشر ولاړ
خبر اتر کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام دارا تو ای شپ دی اڈا کی خوب ډیر لک گیم گیمی وخت کاری دا رش بخ کاری دا کی رش نخ کاری ولی جر جی او منګی دا ډیر زیاته گرانی دا سنجی مراتا گرانا کا او دورا دی اورا دی سبی را پسو نو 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 نرخ قتل وی نو نه د حکومت په سر پوی ګونه پخپو پوی ګو چې دی باخر دی دینه جوړی سو دی ملک نه بس جوړیږي غوړی ګران چینی ګران پټرول ګران ټیرونا ګران موبلل ګران وینس پر پر ګران قسم په خوده چې دا خلک نه خودکشه ته تیار دي نو یو حل سدی کی د دې حل دا ده کنا چې په وخت انتخاباتو کې او چې سم مسلمان دي کنه دي زناور نه دي مخلص کی بات سم سړی دي ملک راشي چې دا ملک لګ مضبوط کی سم سړی خودی پریدی نه چې سم سړی راشي پک رو رغو بل ور پسې جوړ کی په مخ حوالے نو تور خم نه چې جلال آباد نه مر پسې واړی بالکل دا د زړه چې کوم هغه کینه او دغه غوسه هغه د باب باقی دا تور سره رو وستنن حقیقت دې دا ټول گاڑی ولالی او ټول هم د ک پریشان دي ک انتظامیا نه تپوس هم کې نو انتظامیا هم پریشان ټیکسونه ما غا ورکو خو مونږ ته سره ریلیف نه ملاویږي د حکومت دا لخنه دې سره سره مونږ داسې لګړون دي ورزو نور نم تپوسونه کو مونږ خبرې ترې هم کو چې دی سویل غواړي مینوالو ته السلام علیکم جی وعلیکم السلام ای صاحب ته دلته پاړه کې او شوستا نو ته به کور ته کله ځې سورلی شته نه نو سبا کې نو بس سبا به ودرېږم ورته صاحبه مخکې مې دا اتې زره سینجي اچوله اوس د شپاړسې زره شپې شپاړس نیم زره سینجي ورغله ګاډي ته هغه خپلې پیسې نه پوره کوي او کرایه هم هغه ده کرایه هم هغه ده صاحبه اوچتېږم نه مخکې مې دا اته زره اچوله اوس 16,500 سینجي ورغلله په دې کې پیسې مالک ته نه پوره کېږي پردی ګاډی چلوما بلکل جی پردی گاڑی چلی ما خو تاسو ته څنګه مینوال وویلې چې دلته چې کوم ډرایور له ورشي د دندې گاڑی وي او هغه گاڑی دنده خو پیوړي مالک خو بله په دې ده که ډرایور چلی او که نه چلی د هغه چې د دنده به کور ته رسي دلته دا وګوره مشران ټول پریشان دي پوه شو سورلی شته نه او د پریشانۍ نه دا د پاډه کې ناستې پنځمه شپه ده او سورلی شته نه گاڑی تش ولاړ دي خوشي ولاړ دي سورلی سره راضی نه بیخي د ګرانې د وجه ولی چې سی این جی ګرانه ده دې سی این جی فل کړی ده او پاډه کې ناستې او سورلی ولا ناراضي نو زما خو عمده د 25 تاریخ راغلی موزه پورې لاړ نه دا جی یو چټ رالو جی دا د 25 تاریخ باندې راغلی دی اوسه پورې ویځلا نیم تلی او وجه دا ده چې مهنګایي دا نه زیاته ده سورلی د کوره نه روځي ولی سورلی په ذهن کې عمده خبره ده چې ګرانی ډېره ده زه دا ټیکټ به د کم اړخ نه کما تاره مونږ حکومت یې وقت او بیا زمونږ نگران حکومت تا هم هم وزیر اعلی صاحب ته او زمونږ ګورنر صاحب ته هم دا خواست دی چې تاسو مهرباني وکړئ دا سی این جی کمه کوي په دې چې د دې غریبانو دا کور اوچلی د دې دا نغری چې کم ساړه پراته دي دا اوچلی دې لپاره چې پنځه شپږ شپږ ورځې وشوي پاړه کې دې رهایش کوي نو اخر دام انسانان دي چرته بځي تاسو ګورئ جی پیام خیبر زه هم جی عرفان دورانی د الله پامان